اشرف صاحب په دې شل کالو کې ډېر خلک وژل شوي دي. د دې یو ډېر شمېر امریکایي بمباریو کې وژنو کې وژل شوي دي. یو غټ شمېر خلکو باندې په دنونو کې ظلم شوی دی. خو په یو شمېر خلکو باندې د دغه جګړه چې طالبانو کوله په هغې کې وژلي هم شوي دي، بېګنا خلک هم وژل شوي وو، جنایتونه هم داسې هم شوي دي چې ورته جنایت ویلی شو. نو دې کې هېڅ شک نشته دی چې کوم جنایت چې امریکایانو کړی دی د هغه تحقیق وشي. دې کې هېڅ شک نشته دی چې کوم جنایت چې پخواني چارواکو کړی د هغې باید تحقیق وشي. خو هغه جنایت چې د کوم طالب دخوانه سرته رسېدلی د هغه تحقیق به هم کېږي که نه؟ د هغه پوښتنه به هم کېږي که نه؟ زه به یوه خبره درته وکړم، اوس که چیرې شخصي جنایت وي که هر چا کړی وي باید ویسي پوښتنه شخصي. اما رالو دلته پس منظر د دواړو فعلو فرق کوي. مثال د خبرې امریکا راغلی و دا وطن یې اشغال کړی و، په دې وطن یې ظلم کړی و، بمباري کول، افغانستان د اشغال لاندې راوستی و، درې څلوېښت دولتونه یې ځان سره راوستي و، د افغانستان خاینین له ځان سره درولي و، په افغانانو باندې ظلم کول. دغه طالب دی جنگ ته مجبور کړل چې جنگ وکړي، له خپل وطن څخه دفاع وکړي. په دې جنگ کې حتما داسې امکانات شته چې داسې خلک به ایسي په دې جنگ کې د طالبانو د حملې په اساس باندې هم ملکی هم عسکري خلک وزل شوي. دا په دې هکله کې چې کوم ملکي خلک وزل شوي دي، د هغه ولري څوک ولاړ سي دعوه وکړي په دې محاکمو کې، زه خو سل په سله کې په دې عقیده یم چې په شریعت اسلامي کې دا خلکو ته باید دیت ورکړل سي او ورکوي یم او ممانعات هم نه جنې کوي. مشکل عمده فقط په فعل کې ده. فعل داسې ده چې دا کوم طالبانو سي کول، له خپله ځانه له خپله وطنه دفاع کول، دغه استقلال سي واخیستل، حتی تر دې اندازې پورې چې دوی په خپلو ځانو پورې بم تړل او په امریکایانو او هغه خلکو کله چې نړیوال قوانینو په اساس باندې د جنگ طرفین چې دي هغه خو دواړو یو بل سره جنگ کوو، نو ښکاره خبره ده چې یو بل وژلم هغه بیل بحث دی، لیکن موږ د ملکي خلکو خبره کوو. مثلا که طالب سره په جګړه کې عسکر وژل شوی دی هغه بیله خبره ده، او یا عسکر طالب سره په جګړه کې طالب وژل شوی دی دا بیله خبره ده. لیکن که ملکي خلک وژل شوی دي یا بندي وژل شوی دی هغه سي موارد. اوس ډېر موارد داسې شوي دي، مثلا ویډیوګانې ما لیدلي دي چې عسکر بندیان شوي دي بیا د بندیان وژل شوي دي. دغسې موارد خو باید پوښتنه وشي که نه؟ ګوره خو دا خو دا تېر میډیا کې دا خبرې سره وسولې که نه؟ په هغه وخت کې د ما په یاد ده چې طالبانو دا رد کړل چې دا هغه بندیان چې له موږ سره بندیان ول دا بیرته حمله په دوی باندې صورت نیولی، د حملې په اساس باندې دا خلک مړ شوي دي، نه داسې طالبانو اعدام کړي یا وژلي. احیانا چیرې دا کار سوی یاتمن تحقیق کیږي په دې کې زه هیڅ نه لرم. یعنی تحقیق باید ټول وشي کیږي په دې کې چې باید وشي؟ بالکل ټول تحقیق وشي چرته چې جنایت صورت نیولای دی. ګوره جنایت فردي هیڅ څوک هم دغه تبرير نه کوي. درست، دا مهمه خبره ده. او اسلام د سوال مازه کو کو چې خلک اطمینان دغه پیدا کی چې عام کس ملکی کس هغه کس چې بیچاره بې وزله دی په کلي کې دی څوک پختنه نه لري نو حکومت باید پختنه وکړي. زه په لنډ مثال هغه هر څوک چې دی باید پختنه وکړي. زه په لنډ مثال ورم، په دې شلو کلو کې طالبانو داسې کړنې لرلي چې خپل کسان یې غیر مسله کړي، ایستلي دي له خپله محاکمه کړي دي. یعنی دا پیښې دي ثابت کړي دي چې داسې پیښې شوي دي او هغه محاکمه کړي دي. اوس هم ورته په فردي جنایاتو کې هیڅ پشتیبانی نه کوي. یقین وکړه په غلاوو کې خلک نیولي دي، خپل کسان نیولي دي، بندیان کړي دي، او یعنی څه مشکل نشته. دا حتی اسلام په دې باندې دا واجبې صفر دي هغه مخه ونیسي. صحیح. جناب نظری صاحب، در صحبت هایی که بیان افغانستان و کشور مختلف، مثلا امریکایی چند روز پیش یک حیاتی از حکومت افغانستان رفت و مقامات امریکایی در قطر دید به خاطر احیای روابط و طبعا مسائل مختلف مطرح شد، حقوق انسانی، آزادی های سیاسی و غیره و غیره رو مطرح میکنن. از طرف حکومت افغانستان هم لازم نیست جنایتی که صورت گرفته و حق مردم که تلف شده در افغانستان در 20 سال گذشته این مسئله هم مطرح میشد که در افغانستان خود 20 سال در نتیجه تجاوز امریکا مردم افغانستان بسیار زیاد آسیب دیده. ای آسیب چگونه باید جبران شود؟
خب نکته بسیار کلیدی رو شما مطرح کردین. من فکر میکنم که اولا ایالات متحده آمریکا بر اساس اسناد و شواهد بین المللی اصلا حق نداره که کشورها را متهم به نقض حقوق بشر بکنه، که در حال حاضر خود دایه دار حقوق بشر مطرح میکنه. کشوری که کسی به نام جورج فلوید در زیر زانوهای پلیس آمریکا جان داد، چطور میتونه منادی حقوق بشر شود؟ و کشوری که در واقع کنگرهشان توسط هواداران آقای ترامپ در انتخابات ریاست جمهوری اشغال شد و یک نوع کنگره نوردی را ما به جای کنوردی در اونجا شاهد بودیم، چطور میتونه دایه دموکراسی باشه در جهان؟ این مردم نظاره کردن. بنابراین آمریکا نه تنها در افغانستان بلکه در سطح جهان قواعد و شواهد بین المللی نشان میده که از مرتکبان جدی نقض حقوق بشر میباشد. و همچنین یک نکته دیگه که بسیار واضح هست که آمریکایی‌ها متاسفانه از حقوق بشر به عنوان ابزار سیاست خارجی خود استفاده میکنند. کشورهایی که با آمریکا رابطه خوب نداره همیشه متهم به نقض حقوق بشر میشه. بنابراین اگر این روند یک روند عادلانه و منصفانه باشه، این پرسش مطرح میشه که چرا آمریکایی‌ها هیچگاه نقض حقوق بشر را در ارتباط با قضیه فلسطین و اسرائیل مطرح نمی‌کنه و چرا از مردم فلسطین که بارها حقوقشان نقض شده و مورد ظلم قرار گرفته چرا هیچگاه حمایت نمی‌کنه و اسرائیل متهم به نقض حقوق بشر نمی‌کنه؟ بنابراین کاملا نقض حقوق بشر که آمریکایی‌ها در دستور کار خود به عنوان یک آجندای سیاسی قرار داده یک پروژه سیاسی هست، یک ابزار است منظور اعمال فشار بر کشورها و گروه‌هایی که رابطه خوبی با آمریکا نداره یا از در واقع خواست‌های نامشروع آمریکا تمکین نمی‌کنه. بنابراین من فکر می‌کنم که ما در ارتباط با مذاکرات خود با آمریکایی‌ها باید این روندها را به صورت همه‌جانبه مطرح بکنیم و در واقع خواست‌های مردم افغانستان ده، حقوق مشروع مردم افغانستان ده در میز مذاکره مطرح بکنیم و در نهایت آمریکایی‌ها را وادار بسازیم که با آنچه که طی 20 سال گذشته در افغانستان جفا کرده در حق مردم عادی افغانستان در این ارتباط باید پاسخگو باشد. و من پیشتر اشاره کردم که در این ارتباط خوشبختانه محاکم بین المللی هم وجود دارد. درست است آمریکایی‌ها با ابزار تهدید و تحریم میتونه اونا را به عقب نشینی وادار بکنه، ولی دیپلماسی ما و وزارت خارجه ما باید در این ارتباط مجدانه حقوق اتباع و شهروندان خود پیگیری بکنه تا ای که بعد از این کسی جرأت نکنه که در واقع یک افغان را بدون کدام جرم بازداشت بکنه، شکنجه بکنه و در نهایت او را به قتل برسانه، یا یک خانواده را در واقع به صورت دست جمعی برگبار ببنده. بنابراین اینا جنایت هایی است که در افغانستان بل شواهد وجود داره و تکرار شده و در واقع ما میتونیم این را به عنوان یک ابزار فشار در میز مذاکره با آمریکایی ها مطرح بکنیم، همان گونه که آمریکایی ها از مسدود کردن و بلوکه کردن و منجمد کردن دارایی افغانستان به عنوان ابزار فشار استفاده میکنه، همان گونه که آمریکایی ها از حقوق بشر و حقوق زن به عنوان ابزار فشار استفاده میکنه. بنابراین ما همین اینا را میتونیم در مذاکرات خود با آمریکایی ها به عنوان اهرم فشار استفاده کنیم، توان چانه زنی خود را افزایش بدیم و در نهایت در واقع رضایت عمومی را هم فراهم بکنیم، چون خواست کسانی که طی 20 سال گذشته مورد تعدی و ظلم و تجاوز آمریکایی ها قرار گرفتن از دولت جدید است که بتونه از حقوق از اینا پاسداری بکنه و بار دیگه از حقوق از اینا در واقع صیانت بکنه و مرهم باشه بر زخم های کسانی که هیچ حامی طی 20 سال گذشته نداشتن و از سوی در واقع دست نشاندگان خارجی ها هم سرکوب شدن، از سوی عناصر خارجی هم تحت فشار قرار داشتن. من فکر میکنم این مهمترین وظیفه و رسالت در واقع حکومت جدید در افغانستان میباشد. درست جنایتی که در 20 سال گذشته صورت گرفته یک علتش دا امنسازی منطقه بوده، یک علتش رقابت با کشورهای منطقه بوده، رقابت آمریکا با کشورهای منطقه بوده. آیا این یک فرصت نیست که حکومت جدید
با همکاری کشورهای منطقه این مسئله را تعقیب کنن؟ بدون شک خوشبختانه فعلا کشورهای منطقه با رفتن آمریکایی ها و ناتو از افغانستان بسیار در واقع احساس مطلوب خرسندی داره و این خودش میتونه برای پیریزی یک روابط جدید در حوزه سیاست خارجی و روابط خارجی برای افغانستان یک فرصت جدید ایجاد بکنه. طی سالهای گذشته به خصوص در دوره اشرف غنی آمریکایی ها به دلیل نفوذی که داشتن بر این دولت و به دلیل وابستگی مطلق این رژیم به آمریکایی ها هرگز اجازه داده نشد که روابط افغانستان با کشورهای تاثیرگذار منطقه با سیاست تنش زدایی و اعتماد سازی دنبال شود و روز به روز روابط ما به طرف تشنج رفت. بنابراین من فکر میکنم که این موضوعات میتونه یک مخرج مشترک، یک منافع مشترک پیریزی بکنه میان افغانستان جدید و کشورهای منطقه، چون در واقع کشورهای منطقه از نظر جغرافیایی، فرهنگی، از نظر در واقع هویتی با افغانستان پیوندهای مشترک داره. ما منافع مشترک و تهدید مشترک داریم. بنابراین در اثر تعامل و تماس بیشتر با این کشورها هم میتونیم بار دیگه جلوی نفوذ آمریکا را در افغانستان بگیریم که این بار آمریکایی ها آرام نیستن با سیاست‌های تفرقه گرایانه، با سیاست‌های در واقع حمایت از گروه‌های افراطی و تروریستی میخواهد در افغانستان نفوذ خود داشته باشه. بنابراین ما نباید اجازه بدیم. من فکر میکنم که افغانستان به تنهایی قادر نیست که جلوی توطئه ها را بگیره، بلکه با از طریق همکاری و همگرایی با کشورهای منطقه میتونیم بار دیگه جلوی نفوذ و مداخله آمریکا را به شیوه های مستقیم و غیر مستقیم بگیریم. از جمله او مباحث میتونه همین موضوعات باشه که کشورهای منطقه هم علاقمندی داره به افغانستان کمک بکنه. منتها این منوط به دیپلماسی فعال و کنشگرایانه ماست که چطور بتونیم با کشورهای منطقه روی این نقطه به یک نتیجه و یک هدف مشترک دست پیدا بکنیم. بله، یک نقطه دیگه که شما میبینین تجاوز صورت گرفته و در نتیجه تجاوز یک جنایت بشری صورت گرفته و این جنایت اگر بدون کیفر میمانه امنیت به امنیت جهانی هم یک خطر متوجه نمیشه؟ یعنی هر کس بازی اگر تجاوز انجام بده و جنایت انجام بده در مقابل بشریت و میتونن بدون کیفر بمانن، این خودش یک خطر به امنیت جهانی نیست؟ این یک مکلفیت و مسئولیت جهانی هم نیست که جلوی جنایت ها گرفته شوه و کسایی که مرتکب این جنایت شدن به خاطر امنیت تمام جهان این تعقیب شوه؟ این مثلا بدون شک بسیار خوب شما اشاره کردید. همان گونه که در واقع از افغانستان وقتی که حمله در واقع به گونه از افغانستان هم نبود، منتها به هر حال آمریکایی ها ادعا کردند که در واقع با حمایت افغانستان حمله، یعنی حمله 11 سپتامبر صورت گرفته، به افغانستان به این بهانه لشکرکشی کرد. چرا؟ چون او را یک دفاع مشروع آمریکایی ها نام نهادند و دفاع پیشگیرانه نام نهادند که در واقع پیامدهای بسیار سنگینی را برای افغانستان داشت. و ادعای آمریکایی ها در مناسبات بین المللی و در نظام بین الملل این بود که ما به خاطر دفاع مشروع و به خاطر در واقع جلوگیری از اخلال در نظم و امنیت جهانی به افغانستان و عراق لشکرکشی کردیم. من فکر میکنم که اگر ما این فرایند مورد توجه قرار بدیم، این استدلال میتونه بسیار محق باشه که در واقع اگر مجرمان بین المللی در افغانستان جنایت مرتکب میشه و این مورد بازخواست قرار نمیگیره، در واقع این مجرم میتونه جریتر باشه، جسورتر باشه و فردا در هر نقطه دیگه این جرم را مرتکب شود. این خودش در واقع نقض عدالت میباشد، در حالی که یکی از وظایف کلیدی سازمان های بین المللی از جمله سازمان ملل متحد به خصوص شورای امنیت حفظ نظم بین المللی، امنیت بین المللی و صلح بین المللی و عدالت بین المللی می باشه. بنابراین من فکر میکنم که با این استدلال بدون شک این میتونه نقض قواعد بین المللی باشه و به گونه امنیت جهانی را به مخاطره بیاندازه. از این منظر است که خصوصا دو تا کشوری که در شورای امنیت سازمان ملل عضویت دائم داره مثل چین و روسیه بسیار به افغانستان کمک بکنه، با توجه به اینکه ایالات متحده آمریکا
فعلا ابر قدرت از نفس افتاده هست. ما فکر میکنم یک فرصت است برای افغانستان که از طریق همکاری با این قدرت های تاثیرگذار بخصوص روسیه و چین ما بتانیم این جنایت ها را مورد بررسی قرار بدیم و به گونه ای را پیوند بزنیم با امنیت جهانی و عدالت جهانی و این یک نقطه بسیار محوری بتانه برای ما و کشورهای تاثیرگذار منطقه باشد. بسیار زیاد تشکر جناب دکتر صاحب، سلامت باشین. اشمی صاحب، امریکا شل کال پا افغانستان کی جنایت کو خلقی ہوا جل بمباریگانی وکرلی خلقی بندیان کرل او دا امریکا دو وطل نورس دا وست چی کم وزیت را غلی دی امریکا از منگ آغا پیسی کنگل کری دی دا شل کال جنایت یو خواتا چی داغا پختن بایدو شی وست دا داغ پیسو کنگل کول پا نتیجه کی که دیشی منگ دیوستر اقتصادی مشکل سرموشو کیدیش دی اوستر اقتصادی بحران سره مخشو چې دا هم یو بل جنایت دی چې د افغانستان دخل کو سره کیږي خلق فقر او اقتصادی بحران تر ټولو خدای جنایت دی لازم نه دا مسلم نړیوال سره دغه زاویه مطرح چې دا د افغانستان پیسې څنګه کول دا خو د افغانستان خلق په وړاندې یو بل جنایت دی. زواک صاحب، زه مخکې له دې سوال ته جواب وایم. زه د ډاکټر صاحب په جواب کې دوه وایم چې په دې کې شک نشته، لکه دې سی وویل چې اسرائیل جنایت کوي څوک مخه نه نیسي، خپل امریکا جنایت کوي څوک مخه نه نیسي، دغسې غربي ملکونه سي ټول په دې جنایتو کې اشتراک لري څوک مخه نه نیسي. دا حقوق بشر او دا شیان چې دي دا ټول یو ابزار ده. دا ډاکټر صاحب هم منی موږ هم منو دوم خپله خبره کې وویله، یعنی امریکا دا د حقوق بشر و حقوق زن و حقوق طفل و نه پیږم څه شی دا د یو ابزار په شکل باندې هغه کوي، کنه ډیر ملکونه دي دغه هیڅ شی هم نه مراته یې حکومت ورسره کوي. لن مثال درته وایم، لن مثال په دې تیر شلو کالو کې چې هر څونه جنایت سو په دې باندې امریکایان خبر او خپل امریکایان په شریکه کوله دوی کوله، دا تیر حکومت ورسره کوله، خو نه دلته حقوق بشر و نه دلته حقوق ښځه وله، نه حقوق طفل و نه حقوق انسانیت و. دا د سپو وړلو دپاره دوی دونه کوشش کوي چې افغانان په میدان هوایي کې سل کسان شهیدان کړل او څونه خلک زخمیان کړل، دا کار هم دوی وکړل. د داعش دوی خپل کس ده، دوی خپله په دې خاطر باندې چې له ځانه دغه ازدحام لري کی بس یو انفجار هم پکې وکړو، یو سل کسان هم شهیدان کړل، بس دا چا وکړو؟ داعش وکړه. اخلاص و خبره دلته نه حقوق بشر سته، نه پوښتنه سته، نه څوک پوښتنه کوي. دومن خبره دا ده، دوی خپله اعتراف وکړو په دې عذر، په یو عذر باندې خبره خلاصه کړه، په کور باندې بمباري وکړه، لس کسان شهیدان کړل او خلاص و خبره. بس اوس خبره دې چې تر په دې کې شک نشته چې موږ دپاره یو سیاسي فرصت ده چې موږ د یو ابزار په شکل باندې د سیاست په میدان کې موږ دا استعمال کړو، یعنی او دا کیږي. دی حق په توګه زموږ حق دی، دا کیږي. ته خو حق پرېږده، کنه حق په دې دنیا کې چې په زور یې وانخلي، په رضا باندې څوک نه درسره ځي. وزواک صاحب، زه وایم د موږ د اکادمیک خلک، د موږ هغه خلک چې په دې دنیا باندې باید اوس ډور پوه سوي، دا په رضا باندې د فلسطین موضوع په دې اویا اتیا کلو کې نه حل کوي. دا په دې دولتو کې عالم اسلامي کې څه ناورینونه روان دي، هیڅ خبر هم نشته، هیڅوک هم په رضا باندې نه درکوي. نو خبره په دې کې دا چې دوه شیان دي. زه به یار د سیاسي په میدان کې فرصت درته، په دې کې شک نشته، شک په دې کې نشته چې اوس فایلونه ورته جوړ سي، امریکا باندې فشار ولویږي، دنیا باندې فشار ولویږي، دغسې اسناد ورته وړاندې سي چې تاسو موږ مقابل کې جرم کړی، د یو ابزار په شکل باندې استفاده کېدلی سي. اما داسې موږ د افغانانو حق لدی چې واخلو، دا شل کاله چې ورسره جنګېدلو، دا شل کاله چې خلک د افغانستان دی، افغانستان ملت دا جهاد په ځان باندې واخیستل، دا بمونه یې په ځان باندې وتړل، غمونه یې په ځان باندې واخیستل، دغه خلکو ته یې په زور شکست ورکړی، دا نه د بین الملل په قوانینو باندې سوی ده. ستاسو مطلب دا دی چې تر څو موږ خپل ځان قوي نه کړو، د خپل حق ځواک صاحب، لکه تاسو ډاکټر صاحب ته څنګه اجازه ورکوئ ما ته هم پرېږدئ، دا خپل ایډیا زه پوره کړم. یعنې د ما مقصد دا ده چې په دې کې شک نشته چې د امارت اسلامي حکومت کولای سي چې دا شی د یو ابزار په شکل باندې د سیاست په میز باندې استعمال کړي. اما که دا توجه موږ ورته ولرو، یعنې دا دا سوچ وکړو چې موږ له دې چې خپل حق اخلولی سو، بیا به دا خلکو ته موږ له دې چې حق اخلو، دا بالکل بعید المنال ده په دې اوس حالت کې. اما ما مخکې درته وویل د تجزیه په صورت باندې کیږي، یعنی زه هر دولت مجزا کړم چې په دې ناورین کې اشتراک درلود، اول کمزوری ونیسم، لاغه چې خپل حق واخلم، بیا دغه سپ سیزم او دا کلونه په مخ اخلي، او دې ته د سیاسي میدان ابزار وایي. اما دا ټول خوبونه دي چې زه به حقوق بشر پلان کوم، دسمانه کوم، دا یو خبره.
نتیجه دی فعلی کمو گلار سو دا بلن لاحای کی عریضه وکو کمو گلار سو هر چیر تا گلار سو موغ فعلی نتیجه پرت لمیدیایی شکل بلن سو حاصل والای میدیایی شکل دادر توایم موغ با یو کس رو معرفی کی دا خلق بدار دا پلانای سری بندی تاسی عریضه وکو یا عریضه موکر لپوغو بندی یا حکم صادر کی بس پلانای لاس کالا بندی سو شل کالا بندی سو خلاص سو خبر لکه دا افغانستان کی موسو نو فعلی نتیجه نه ورکه دی سیاست په میز کې دی خبرو څه باید وشي نو څه باید وشي دی خبرو دا اوس څه باید وشي زه داسې وایم چې لکه دا طالبان به ان شاء الله ورته منتبه وي چې دا شی د نورو حقوقو حاصلولو په حق کې استفاده ځنې کېدلی شي یعنی د افغانستان رسمیت پیژندنه د افغانستان پیسې د افغانستان اقتصاد کې کومک کول یعنی دا په دا رقم سره استفاده ځنې کېږي پټ د میز په سر باندې دا کېدلی شي چې دا دوسیه استعمال شي او که دا دوسیه موږ را واخلو براله محاکم ته ولاړ شو دا محاکم اصلا دغو محاکمو دلته راغلی دي موږ یې دلته وژلي یو د موږ غږ یې نه درویدلی موږ مړي جنازې د اطفالو د ښځې د ولایتو مخې ته م راوړی ده ورته وی چې نه دا طالب ده سلا ورسره ده دا طفل چې د مور په نس کې وو دا طالب و دغه څو نفره چې دلته د اطفال شهیدان شول دا ټول داعش و نو مقصد مې دا ده چې په فعلي توګه باندې هېڅ فرصت نشته پرته له ځایه کې دا د وخت لځه کې دا د پیسو ولې دې چې تعالی ته وکیل نیسې خلق نیسې پیسې به مصرفې مشکلات به غالې تګ راتګ به کوي بیا به وېزې نه درکې بیا به خبره نه در سره مني دا به دولتو ته ورچې خلاص ټول کلام د دنیا سیاست دونه مغلق ده چې په خپل حدود باندې په صغرات باندې به وسړی کار کوي په امکاناتو حد الممکن یعنی زه واخلم موقف دا چې وس وخت لپاره باید د دوسیه قرار په خپل ځای نه دا ګوره واخ صاحب زه څه وایم دا دوسیه دی په خپل په پټه لزان سره کولای شي جوړ کړای بیم جوړی بیم دا هر دولت سره سیغیږي چې په دغه کاله احکاله کلاس درلود په غو باندې فشار راوړلای شي سورور له ما سره دغه کار کوي کزه دا دوسیه در باندې چالان دکم او دا داسې دولتونه ست په دې ما حول کې په افغانستان باندې تنا امریکا هغه نه تجاوز کړای سل ملکونه دلته تجاوز کړای سل ملکونه دغه سي ظلمونه کړی دي دغه سي د افغانانو حقونه هضم کړی دي دغه سي په مختلفو دولتو کې افغانان بندیان کړی دي خپل مالونه جنا کړی دي عمر ورک ډیر مشکلات دي ها دا دوا بل خبره دا ده چې دلته په منافع مشترک کې موږ دا استفاده کولای شو جنې یعنی مثال د خبرې یو دولت راواخلو د دغه دولت له موږ سره دغه منافع ده د موږ دا منافع ده ور سره صحیح ده موږ ورته وایي چې وروره دغه یو بل سي دا یو بل کاغذ سي دغه دوسیه در پسې ده د ما دغه منفعت منې او که دا دوسیه م راواخلم دا د فن ممکن خبره صبر وکړه نه غواړم نه نه دلته اساسي دا د خلکو د حق خبره زه راځم اوس حق او تاسو ورسته ما پرېږدی زه خبره ته د خلکو حق باندې وایي چې باید فقط سیاسي معامله وشي نه ځواکونه سه زه داسې نه وایم ګوره دا سیاسي معامله هم د خلکو دپاره ده ته ما تر اخره که ډاکټر صاحب غوندې پرېږدی زه به ډېره لار وایم ګوره کله چې دا د سیاست په منځ کې د خبرو اترو په وخت کې زه د افغان حق په دې باندې استعمالوم چې زه حق حاصل کړم دا هیڅ سیاسي بیع او شرا نه ده یعنی خرڅولو دا شیان نسته پکې په دې کې بیا دوه بڼې لري ما مخکې درته ویل چې حکومت باید دغه متضرر خلکو ته خ هغه په اساس باندې څونه د دې لوسه کیږي حتی اکثر د خلکو ته خپل تعویزات ورکي یعنی وز ورکي خبر پوسوي دا خلک متمکن کله خپل حق پوندي او بیا له دغه څخه کله کوم شی دی ته پلاس ورزي هغه خلکو ته باید هغه خلک په دې شی باندې راضي کی کومک دی ورسره وکي لاسنیوي دی ورسره وکي هر هغه تاوان سي دی ته مناسب داغه دی ورکړل سي خو اما زی وا خبر د تکوم کچیر موږ دا 40 راوخلو او په دا اوسنۍ وخت کې راوخلو چې تا ولادي موږ دونه خلک راوځلې دي دا به دا خبره پکې راځي چې تا موځلې دي راوخلو نو دي تا ول محاکمه کو دا خبرې دي کانو دا خو د دنیا خبرې سیاست دونه مغلق ده چې موږ باید فن الممکن باندې کار وکړو موږ فن الممکن باندې دا اوس حکومت فرصت لري فرصت څه شي ده یو تا ول چې د اقتصاد د افغانستان او امریکا په کوم حق باندې د افغانستان پیسې امریکا د افغانستان پیسې کنګل کړې دي او دا مسكين مظلوم دولت شل کاله په دې ملت باندې ظلمونه کړی دي لس میلیارډ ډالر باندې امریکا د پاره چی شي وي ساغه کنګل کړی نو د ما مقصد دا ده چې وای دي زوره ورو بو په برخي نو ښه خبره دا ده چې په فن الممکن باندې له خلکو سره کار وسی د افغانستان حقوق که سیاسي وي که اقتصادي وي که اخلاقي وي که دا هر شی وي دا باید زینه په زینه موږ حاصل کو په مرور دی وخت سره حاصل کو او یو به ان شاء الله نه پات کیږي باید ټول وګه په دې شی باندې کار وکړو ډېر زړه لو دي تاسو هغه
سوال ته دا امریکا سي دا پیسې ګنګل کړی دا خپل نقص د حقوق بشر ده اوس ما سوالم دا ول ور سره اوس دا حقوق بشر دی نقص کړی اوس به څنګه جن اخلي اوس دا بللی خبر ترال دا به چوک مطرح اوس دا باید مطرح اوس ګور چین مطرح کړه خبره چین مطرح کړه روسیه دا خبره وکړه نور دولتونه ترکیه یې کوي قطر یې کوي نور دولتونه کوي سي دا افغانستان اقتصاد باید وژغورل سي یعنی دا افغانستان دغه پیسې باید د سیاسي کشمکش کې استفاده ونه سي دا خپل یو داسې یو انسجام راغلی طالبان امارت اسلامي هم دا کوشش کوي څونه زه سوچ کوم سي دا خلک باندې په غرب باندې په امریکا باندې فشار دي دي دولتو زیات کی او زه څونه سوچ کوم پرون وزیر خارجه د چین خبري کړي وي خبري وزیر خارجه چین باندې زه څه کوم بخانه غواړم دا باید زما وزیر خارجه دا خبره وکړي کړه دا بس ګوره متفقسر دا خبره په غوږ کې وکړه په قطر کې سي امریکا غوندې زبرزواک په دنیا کې د افغانستان مظلوم ملت په ډالر په کوم حق باندې کنګل کوي ډېر زیاته مننه کور مدان سلامت سي ګران لزوم کوتا سلام مننه تر اوسه پورې موږ سره وي راتلونکي باس پورې په خدای سپارم الله مو ملشي